د جنت خلقو تاسو با همیشه د پاره په دې جنت کې چری به مو د دې جنت تسوک اون باسی ښا چری به مو د دې جنت تسوک اون باسی دا الله پیغمبر حضرت ادریس علیه السلام دا الله یو پیغمبر دی کتابونه لیکي وای دو کسان داسې دي چې دی الله ژوندي آسمان ته خیجولی دي یو حضرت عیسی علیه السلام او دویمه حضرت ادریس علیه السلام حضرت ادریس علیه السلام دا الله نه سوال وکوي الله ما دې آسمان ته وخیجو چې آسمان ته وخیجو وی الله اوس مې سکا اوس مې چې کمدن هغه دې پولیس رات ته نږدې کا نه چې دې پولیس رات ته نږدې کو وی الله ما په دې پولیس رات باندې پورې کا نه چې په دې پولیس رات ته پورې کا کنه وی الله ما ته مرګ راولا بیا مې ژوندې کا نه چې بیا مرګ پراله ژوندې شم وی الله اوس مې دې جنت ته داخل کنو نو چې جنت ته داخل ک کنه نه وی لک ساعت بعد وی رضوان نا پسراله چې بس دې جنت نوزا جنت نوزا وی ما وتوی چې د دینه بلا سوکزي د جنت داسې خوشحالۍ دي د جنت داسې راحتونه دي د جنت داسې نعمتونه دي د دینه به بلا سوکو دي وی رضوان ناتوی چې وزا جنت ته د پیغمبر علیه السلام د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د غلامانو نه مخکې جنت کې هیڅوک قدم نشي کېښودی هیڅوک قدم نشي کېښودی وی ادریس علیه السلام وی ښه چې د پیغمبر علیه السلام په غلامۍ کې جنت دی وی زمانه به لوی غلام بل څوکي زمانه به بل لوی غلام څوکي وی فورا د الله د طرف نه حکم رالی چې رضوانه پرېږي دا چې زما د محبوب په غلامانو کې ځان شماري که نه نو بیا دې په جنت کې پروت دی ښه نو د پیغمبر علیه السلام په غلامۍ کې جنت دی د پیغمبر علیه السلام روایت دی وای جنت په نور انبیاو باندې حرام دی تر کمې پورې چې زه جنت ته نیم داخل شوی او سره زه به تر هغې پورې جنت ته نه داخلیږم تر کمې پورې چې مې خپل یو ګنهګار امتي د ځان نه مخکې جنت ته نه لیږلی یو ګنهګار امتي مې د ځان نه مخکې جنت ته نه لیږلی نو ګورې دومره محبت او دومره غمخورګي به راسره ګورې خپل مور او پلارو به نه کېږي رسول الله مبارک هغه چې کله د دنیا نه د رخصتېدو ټیم یې رالی که نه جبریل امین یې ولیږو وی لاړ شه الله ته ووایه چې زما د امت سره به څه کې زما د امت سره به څه کې جبریل چې رالی وی د الله محبوبه پیغمبره وی الله وایي چې زما محبوب ته ووایه چې ستا د امت متعلق پتا نه خفه کوم که وایي چې ټول وبخن ټول به بخم خو محبوبه تا به خوشحالوم نو نو بیا وی جبریل تم په دې خبره باندې ګواشه زما دې د الله په ذات باندې قسمي د پیغمبر علیه السلام د محبت ته وګورئ وی زما دې د الله په ذات باندې قسمي تر هغې پورې به په جنت کې قدم کېنږدم تر کمې پورې چې مې یو امتي ځان نه مخکې جنت ته نه لیږلی دومره محبت دومره زمونږ ستاسو غم دومره زمونږ ستاسو فکر هغه د پیغمبر علیه السلام سره دی نو پوهېږئ تاسو